د لوی اخترنه یو ورځ مخکې د عرفی د ورځې یو روژه کې چاونی ولا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د صحیح مسلم حدیث چې زما د الله نه امید ده چې د دغه بنده د پاره به الله جل شانه د تیر شوی کال او د راتلونکي کال ګناهونه به ورته معاف کړي او د جهنم نه به بری کړي د جهنم د عذابونو نه به خلاص کړي. د عرفی د ورځې یو ورځ روژه ده، مونږ تاسو ټولو ته پکار دي چې دا روژه مونږ ونیسو او ګورئ کومه حسي امید کوي. سردار الانبیاء امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما امید ده، بیا رسول الله مبارک چې د یوې خبرې امید د الله نه وکړي نو هغه خبره کې بیا هیڅ شک خو ډېره لرې خبره ده، په هغې کې بالکل بیا انتظار نشته، خامخا به الله جل شانه دغه خبره رښتیا کوي او الله جل شانه به د قبولیت درجې ته رسوي. نو مونږ تاسو ټولو ته پکار دي چې د عرفې د ورځې یعنی د نهم د ذلحجې د اختر نه یو ورځ مخکې دغه روژه مونږ تاسو ټول ونیسو. بیا دې هر سړی ځان سره حساب ولګوي چې د چا اختر په کومه ورځ راځي، د هغې نه یو ورځ مخکې دا د هغې د عرفې ورځ ده، روژه دې ونیسي. زمونږ ستاسو ګناهونه انتهایي زیات دي، ناسته ولاړه ګرځېدل وتل لیدل کتل زمونږ ټول اوریدل دا هر څه د ګناه نه ډک دي. نو بیا دغه سې واړه واړه عملونه چې دومره لوی لوی اجرونه پې الله جل شانه ورکوي، دغه مونږ تاسو پکار دي چې بالکل مس نه کړو او ټول د دغه عملونو پابندي وکړو انشاءالله.